سلام زموږ د نن شپې خبرې ټولګې ته ښه راغلاست. نن دوشنبه د مرغومي لومړۍ نیټه ده چې د ډسمبر له 22 سره سمون لري. په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی د ملي یووالي د حکومت د کابینې نه اعلان څومره چې د خلکو ورته تلوار دي له هغه اضافه زموږ ورته عجله ده چې کابینه ژر تر ژره له خیره سره معرفي کړو. د هیواد په لویدیځ کې د 900 ترهګرو ډلو فعالیت مجموعی ست زون گروپ های خورد کوچک از گروپ های ده نفری شروع میشه تا 20 نفری تازه در تاکنیز و قوانین و در بدلی دول پاره در ولس جرگی پریکره او امریکا متحد ایالتونو تا در شمالی کوریا خبر داره. او سمپور خبرونه ویان سمیولا جلالزی. د کابینې د کاندید وزیرانو نومونه نن هم اعلان نشول او د اجرایوي رئیس د ویان دفتر یو ور بیا په راتلونکي یوې یا دوه ورځو کې د امنیتي او اقتصادي برخې د وزیرانو د نومونو د اعلان خبره کوي. د اجرایوي رئیس د ویان مرستیال وایي د وزارتونو د ویش په اړه خبرې اترې پای ته رسېدلې او د څیرو د ټاکلو په اړه خبرې اترې هم وروستي پړاو ته رسېدلې دي، خو ولسمشری ماڼۍ په دې اړه څه نه وایي. داسې ورځ نشته چې د ملي یووالي د حکومت لخوا د نویو کاندید وزیرانو د معرفۍ په اړه خبرې ونشي. تیر ورځ محمد محقق وویل چې د امنیت او اقتصاد د برخې کاندید وزیران به د دوشنبې په ورځ چنن و معرفي کړي. کابینه بخش اما اساسیش انشاءالله شاید امروز سبا از طرف رئیس جمهور رئیس اجرایی اعلام شود. بخشای کلیدی امنیتی و اقتصادی شاید در یکی دو روز اعلام شود. خو داسې نه ده، د کابینې د ځینو برخو د وزیرانو د معرفې لپاره باید دوه نورې ورځې هم تم شو. البته دا هم ورکول شوې ژمنه ده. د نوې کابینې د اعضاو په اړه باندې کارونه چې درلود له مو هغه تقریبا پای ته رسېدلی دي. هغه کمیټې چې کار کوه کارونه یې تقریبا پای ته رسېدلی دي. موږ به په نږدې راتلونکي کې یو تعداد وزیر صاحبان د افغانستان خلکو ته روپیژنو. تر دې وړاندې رسنیو ته داسې نوملړ رسېدلی و چې ولسمشر او اجرایي رئیس د کاندید وزیرانو پر معرفي کېدو هوکړې ته رسېدلې او ډېر ژر به دا څیرې په رسمي توګه معرفي شي. خو اوس ځینې سرچینې وایي چې ولسمشر او اجرایي رئیس د څو کسانو پر سر اختلاف لري. د کورنۍ چارو وزیر په توګه د فضل احمد مانوي معرفي کېدل، د مالیې وزیر په توګه د جیلاني پوپل معرفي کېدل او د ملي دفاع وزارت د کاندید وزیر په توګه د شیر محمد کریمي معرفي کېدل د اختلاف وړ موضوعګانې دي. چنه زدن سر ازمی است که هر قدر زمانگیر شما که دیر آید درست است با ای که عوارض ایجاد میکنه هر قدر دیر بیا، ولی هرگاه چیره های مثبت داخل شود، مثبت به این مانا که یعنی واقعا توانمند با ظرفیت و که پشتکار داشته باشند و چیره های پذیرفتنی باشه برای مردم، این بسیار با اهمیت است. سرچینه وی چه د بهرنیو چارو کاندید وزیر په توګه د صلاح الدین ربانی پر معرفي کېدو هوکړه شوې، همداراز په دوو نورو کاندید وزیرانو هم هوکړه شوې. په همدې حال کې ویل کېږي چې ولسمشر او اجرایي رئیس په هر وزارت کې څو کسان له ځان سره لري. که چیرې پر یو دغه کس اختلاف رامنځته شي، دویم او یا دریم کس به وړاندیز کړي. ځینې سرچینې وایي چې د کورنیو چارو وزارت لپاره د فضل احمد مانوي پر معرفي کېدو د مخالفت له امله اجرایي رئیس امرالله صالح د دغه پوست لپاره وړاندیز کړی دی. د لویدیځي حوزې په څلورو ولایتونو کې 900 ترهګرې ډلې فعالیت کوي. د هیواد په لویدیځ کې د 201 ظفر قل اردو قمندان وایي ډېری دغه ترهګرې ډلې په فراه ولایت کې دي او 50 نورې په هرات ولایت کې فعالیت کوي. خو د هرات سرپرست والي وایي یو شمیر سیاسي کړۍ د دې ولایت په نام نه کولو کې مستقیم لاس لري او هڅه کوي چې له دې لارې د ملي یووالي په حکومت کې ځان ته ځای پیدا کړي. په لویدیځې حوزې کې د 201 ظفر قل اردو عمومي قمندان وایي چې اوسمهال کابو 900 کوچنۍ او سترې ترهګرې ډلې په لویدیځې حوزې کې فعالیت لري او له امنیتي ځواکونو سره جګړه کوي. د پوځ دا قمندان وایي چې د دغو ترهګرو شمیر تر 10,000 رسیږي او د هغوی په منځ کې بهرني ترهګر هم شته. مجموعی ست زون گروپ های خورد کوچک از گروپ های ده نفری شروع میشه تا 20 نفری تا در حدود 800 تا 900 گروپ خورد کوچک در مجموع زون. د 201 ظفر قل اردو قمندان وایي چې کابو 50 د ترهګرې ډلې په هرات ولایت کې حضور لري او هڅه کوي چې د دغه ولایت امنیتي وضعیت خراب کړي.
اخوا د هرات ولایت سرپرست والی وایي چې په دغه ولایت کې ځینې کړۍ د نامنیو په زیاتېدو کې ونډه لري او غواړي له دې لارې پر حکومت فشار زیات کړي. دولت وحدت ملی رو به جوړ شدن است و په تلاش سیاسونه ممیز کې دیای داشته باشه و اینا کې حق هرات میخواین ما هم میخواین. سیمایز چارواکی وایي چې د هرات په ټولو ولسوالیو کې د طالبانو ګواښونه شته خو شیندن د هرات تر ټولو زیاته نامنه ولسوالۍ ده. طالبانو په تیرې یوه میاشت کې لږ تر لږه د 50 شمالي ولایتونو یو شمیر برخې نامنه کړې دي خو ملي دفاع وزارت وایي امنیتي ځواکونو د بیلابیلو عملیاتو په کولو سره طالبان په ډیرو سیمو کې ځپلي دي. بلخوا په ولسي جرګه کې د شمالي ولایتونو یو شمیر استازي وایي که په شمال کې د نامنیو د پراخېدو مخه ونه نیول شي کابل به د ترهګرو له مستقیمو ګواښونو سره مخ وي. د نامنیو لمن ورو ورو د هیواد شمال ته هم ورسېده. په دې ورځو کې د طالبانو بریدونه ډیری په شمالي ولایتونو لکه بدخشان، فاریاب، کندوز، سرپل، جوزجان او نورو برخو کې ترسره کیږي. د ملي دفاع وزارت د شمیرو په بنسټ طالبانو له یوې میاشتې په کم موده کې د بدخشان ولایت په جرم، یانګان او وردوج ولسوالیو، د کندوز ولایت په چاردرې، امام صاحب او خان آباد ولسوالیو، د سرپل ولایت په کوهستاناتو، د فاریاب په غورماچ او قیصر ولسوالیو او د جوزجان په اقچه ولسوالۍ کې بریدونه کړي دي. که څه هم چې د هیواد په شمال کې د ترهګرو لخوا د روزنیزو مرکزونو د جوړولو د هڅو په اړه هم راپورونه خپاره شوي، خو د ملي دفاع وزارت وایي چې ترهګر به کله هم دا فرصت پیدا نه کړي چې په دې سیمه کې ځالې جوړې کړي. دښمن په افغانستان کې مرکز نشي جوړولی، ځکه د افغانستان حکومت زموږ وسلوال پوست په ټول افغانستان باندې تسلط لري، ځکه زموږ پالیسي دا نه ده چې په افغانستان کې مخالفین مرکز جوړ کړي یا د دوی د ټریننګ مرکز ولري. موږ کچېرې داسې مرکز د ناخبریږو یا موږ ته اول رسېږي، موږ فوراً وسلوال پوز هلته ځي، د هغوی سره جنګ کوي، عملیات کوي او هغه له منځه وړي. د کورنۍ چارو وزارت ځینې ناامنۍ د ترهګرو لخوا د 2013 میلادي کال د پروګرام له امله بولي. بیشترین تمرکز مخالفین در 2014 یا سال 2014 ای بود که در شمال هم اینا ناامنی را ایجاد بکنه و یک بخش از اهداف استراتژیکشان بود، اما با فضل خداوند که در بدخشان اینا نتونستن این کار را بکنن، در قندوز نتونستن، در فاریاب تلاش کردن که ناامن بسازن و اما نتونستن که جای پای بر خود در مناطق شمال افغانستان مخالفین پیدا بکنن. د بدخشان او کندوز ولایتونو د سیمیزو چارواکو په وینا هغه ترهګر چې د هیواد شمالي ولایتونه ګواښي ډیری بهرني ترهګر دي چې د طاهر یولداش او د ازبکستان د حرکت اسلامي ډلې پورې تړاو لري. ولسي جرګه د ټاکنیزو کمیسیونونو د واکونو، دندو او جوړښت په قانون کې د سمونو د راوستو غوښتونکې ده. د ولسي جرګې اداري پلاوی وایي مجلس د دې کار د ترسره کېدو لپاره جدي هوډ لري او په دې برخه کې هیڅ فشار نه مني. ولسي جرګه غواړي چې راتلونکې اونۍ د ټاکنیزو کمیسیونونو د واکونو، دندو او جوړښت په قانون کې د سمونو د راوستو لپاره وړاندیزې طرحه د ولسي جرګې عمومي غونډې ته وړاندې کړي. بلخوا د ولسي جرګې یو شمیر غړي وایي د دې قانون په وروسته کېدو سره به د ټاکنیزو کمیسیونونو غړي له دندو ګوښه شي. د ولسی جرګې کمیسیونو د دغه جرګې د عدلي او قضایي کمیسیونو لخوا د ټاکنیزو کمیسیونو د دندو، صلاحیتونو او تشکیل وړاندیز شوې طرحه په جدي توګه څېړي او د ډیرو استازو په باور د دغې طرحې څېړنه به د راتلونکې اونۍ تر پیله پای ته ورسیږي. ډیرو به خاطر منافع افغانستان میدانیم که تا هنگامی که ما تغییرات کلی و اساسی را هم در قانون هم در خود کمیسیون ایجاد نکنیم، ما شاید انتخابات شفاف و سالم در افغانستان نخواهیم دید. تر دې وړاندې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ولسي جرګې پر دغه کار نیوکه کړې وه او د ولسي جرګې د کاري پاړه په وروستي کال کې په دغه قانون کې هر ډول بدلون راوستل د اساسي قانون په خلاف بولي، خو د ولسي جرګې د تقنیني کمیسیون رئیس د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د نظر د اساسي قانون په اړه د هغوی د ناپوهۍ له امله بولي او وایي چې ولسي جرګه د ټاکنو له قانون پرته په ټولو قوانینو کې تعدیل راوستلی شي. ما سر ماده 109 قانون اساسی که اصالت شورای ملی به ارتباط قانون انتخابات بحث ندارین. ما سر تشکیل و صلاحیت کمیسیون کار دارین کو ماده 156 قانون اساسی است. ډیری استازو چې دا طرحې څېړلې په ټاکنیزو کمیسیونو کې د اصلاحاتو راوستو برخه کې اغیزمن بولي او وایي چې په دې اړه هیڅ ډول سیاسي چلند نه دی شوی.
تنها رایی که وجود داره به خاطر نجات انتخابات افغانستان که دیگر جنگ و منازعه و کشمکش و اختلافات وجود نداشته باشه نسبت به انتخابات بعدی که برگزار میشه، باید همین مسیرش، همین مسیر قانونی و حقوقش همینه که باید پیموده شه. د دنیو قضایی کمیسیون او د طرح پر بنسټ د ټاکنیزو کمیسیون استازي د ولسمشره او اجرایی رئیس لپاره لاغوره کېدو وروسته د اعتماد رای اخیستلو لپاره ولسی جرګې ته سول کیږي. هم درز د ټاکنیزو کمیسیون د کارکونکو کاری پړاو له شپږ کلونو دوه نیمو کلونو ته راکم شوی. پر دې سربېره د ټاکنیزو شکایتونو د اورېدو په کمیسیون کې به دوه بهرني څارونکي هم غړیتوب ولري. هم درز د ټاکنیزو کمیسیونو غړي د ولسمشر او ملي شورا په وړاندې ځواب ویونکي دي. د زبیر مور د خپل کورنۍ د لګښتونو یوازینی برابرونکی له لاسه ورکړی او غواړي چې د کورنۍ ملاتړ وشي. د زبیر مور چې د زړه ناروغي لري او په لاره هم نشي تللی، وایي یو ورځ هم په دې ونه توانېده چې په روغتون کې د خپل زوی لیدو ته ورشي. زبیر یوه خور او یو ورور هم لري او دوی دوامداره ملاتړ ته اړتیا لري. دا میترا تلویزیون دا تصویر اخستون کی کور او کورنۍ دا د زبیر د مور غږ دی چې د کور ډوډۍ راوړونکی له لاسه ورکړی. د زبیر مور چې ناروغه ده، آن ونه توانېده چې د خپل زوی د لیدو لپاره روغتون ته ورشي. د زبیر خپلوان د حکومت لخوا په نورو هیوادونو کې د هغه د درملنې د نه کولو په اړه نیوکه کوي. زبیر خپل پلار دوه کاله وړاندې له لاسه ورکړه. د خپلې مور، ورور او خور یوازینی تمویلوونکی و. خلازاریم به ترقه زبیر، الان نامت گل نشه زبیر. د زبیر کورنۍ وایي چې زبیر د تحصیل له دوام سره ډېره مینه درلوده، خو بېوزلي، د مور ناروغۍ او کم میاشتني حقوق د هغه د تحصیل مخنیوی وکړ. مریض ما را تقصیش نشد، چون اولاد یتیم بود. اگر ای اولاد یک وزیر می بود یا اولاد یک معتبر می بود، یه وقت آلت خارج کشیده می شد. اون موقعی که برش حاضر شدن خون می دادن، چی آلان به حقش دعا کنن، به خانوادیش برسن، سر بزنن، خانوادیش خبر بگیرن. چون خانوادیش کسی نداره، زبیر پدر نداره، پدر برش شدن. زبیر مادر مریض داره، باید اول مادر مریضش گرفته شه. برادر کوچیک، خواهر کوچیک داره، اول از اینا را بگیرن. د اطلاعات و فرهنگ وزارت موین وی چې د زبیر په مړین سره باید د سیاستوالانو او رسنیو د ملاتړ ادارو ویده او وجدانونه راویښ شي، او د خبریالانو او کورنیو څخه د دوامدار مرستې لپاره مټې راونغاړي. بگذارین ای بار اگر تا حال وجدان خفته همه ما به عنوان مسئولین دولتی بیدار نشده، به عنوان شهروند افغانستان، به عنوان تاجر ملی، به عنوان مسئول رسانه‌ای بیدار نشده، درد و رنجی را که ای مادر عزیز دیده، جزا و فضای ای مادر عزیز همه ما را یک تلنگر باشه، بر ای که همین شهادت ای عزیز سرمنشه یک تحول عظیم در اتخاذ سیاست های حمایتی، عملی و راهبردی برای حمایت از اونایی که جان خود در راه اطلاع رسانی از دست میته باید باشه. د میترا تلویزیون تصویر اخیستون که زبیر حاتمی دولس ورځې وړاندې د فرانسې په فرهنګي مرکز کې د ځانمرګې برید له امله ټپي شو او لس ورځې یې د کوما په حالت کې و، او له لسو ورځو وروسته د زیاتو ټپونو له امله یې له دې نړۍ څخه سترګې پټې کړې او خپله بېوزله کورنۍ یې یوازې پرېښوده. د کورنۍ چارو وزارت د پولي هخوا د مخالفینو د نښه کولو په اړه د کندهار د امنیه قمندان جنرال عبدالرازق پریکړه تایید کړه. دا وزارت وایي سرحدي ځواکونه مسؤلیت لري چې پر پوستو یې د برید په صورت کې په پاکستان کې هم ترهګر په نښه کړي. بلخوا ملي دفاع وزارت وایي یو شمیر پاکستاني کډوال د کونړ ولایت په دانګام ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو پر وړاندې جنګیږي او د افغان ځواکونو تر برید وروسته بیرته د پولې هغې غاړې ته ځي او له نورو مخالفینو سره یو ځای کیږي. امنیتي ځواکونه ټول په دې باور دي چې په تیرو کلونو کې د افغان امنیتي ځواکونو پوستې د ډیورن له کرښې هغې غاړې د پاکستان له خاورې په زلونو په نښه شوي دي. تیره ورځ د کندهار ولایت امنیه قمندان جنرال عبدالرزاق د کندهار په شوربک ولسوالۍ کې د پولیسو ځواکونو ته امر وکړ چې د هغو ترهګرو ځالې چې د پاکستان له خاورې پر افغان امنیتي ځواکونو بریدونه کوي په نښه کړي. مسئله مهمی است که پوسته های پلیس سرحدی افغانستان همواره از آن سوی خط دیورند مورد حمله مخالفین طالبان قرار می گیرد، یک شکل است.
و صحبت های قماندان بسیار واضح بود در صورتی که این حمله ها از آن سوی خط با ما بالای ما صورت بگیره، بالای پسته های امنیتی پلیس ملی افغانستان صورت بگیره، در یه شک نیست که این مسئولیت پلیس ردیست تا دوباره پاسخ بده. در یک شنبه پور از کندهار ولایت امنیه قماندان کندهار ولایت په شورابک ولسوالۍ کې د افغان امنیتي ځواکونو له پوستو د لیدنې پر مهال وویل چې دښمن د پاکستان د پوستو په سل مترې کې ځای نیولی او هغوی پر افغان پوځیانو بریدونه کوي. د ملي دفاع وزارت چارواکي وایي چې ملي اردو د اړتیا نه ویني چې د ډیورنډ له کرښې هغه غاړې ته برید وکړي، خو پاکستان باید له خپلې خاورې ترهګرو ته افغانستان ته د راتلو اجازه ورنه کړي. د ملي دفاع وزارت ټینګار کوي چې د کنړ په دانګام ولسوالۍ کې اوس هم زیات شمیر پاکستانی پنجابیان له امنیتي ځواکونو سره جګړه کوي. په دې کې عربان شته، د چچنیان شته، د ازبکان ورسره دي، یوغوریان ورسره دي، او ډېری پنجابیان د دوی سره ملګری دي. یعنی د دوی سره کاملا په اردو خبرې کوي، په عربي خبرې کوي. خو زموږ ارزو دا ده چې پاکستان هیواد په دې کې صادق وي او دوی پرې نه دي چې دوی د دوی هیواد ته داخل شي، او که داخليږي باید هغوی هم دوی له منځه بیسي. په همدې حال کې د ولسي جرګې ځینې غړي ټینګار کوي چې باید د دولت د مخالفانو په وړاندې جدي چلند وشي. ای نهایت از خشم افسرای نظامی ما را نشان میده و باید ای التیماتوم یا ای اخطار حکومت افغانستان بر پاکستان بده. د افغانستان او پاکستان ترمنځ په ځینو سرحدي سیمو کې امنیتي ځواکونه حضور نه لري او ترهګر له دغو سیمو تګ راتګ کوي. دا لومړی ځل دی چې یو افغان قومندان له پولې هغې غاړې بریدون ته د ورته ځواب ورکولو امر کوي. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ څو بهرنیو خبرونو ته. شمالي کوریا به پر امریکا متحده ایالتونو بریدونه وکړي. د متحده ایالتونو ولسمشر که څه هم شمالي کوریا پر سوني پکچرز شرکت د انټرنیټي بریدونو په کولو تورنوي، خو شمالي کوریا خبرداری ورکوي او وایي باراک اوباما باید د دې بې بنسټه شایعاتو د خپرېدو له امله بښنه وغواړي. برخو باراک اوباما وایي امریکایي چارواکي د ترهګرو د ملاتړو هیوادونو په لړۍ کې د شمالي کوریا د نوم ورزیاتېدل څېړي. د سونی پکچرز په فلم جوړونکو شرکت په سایبری برید کې د شمالي کوریا له تورنیدو وروسته شمالي کوریا له امریکا متحده ایالاتونو سره د مخامخ کېدو لپاره د چمتووالي خبر ورکړی. شمالي کوریا د سونی پکچرز پر شرکت سایبری برید ردوي او وایي چې واشنگټن باید د پروپاګاند کولو له امله له پیون یانګ څخه بښنه وغواړي. په همدې حال کې باراک اوباما وایي چې امریکا متحده ایالاتونه به دا وڅېړي چې شمالي کوریا له ترهګرو د ملاتړو هیوادونو په نوم لړ کې شامل کړي. کاغلی اوباما د سونی پکچرز پر شرکت د شمالي کوریا برید ډیر لګښت لرونکی بولي. د واشنگټن او پیونګ یانګ ترمنځ د سایبری بریدونو په اړه د لفظي شخړو له زیاتېدو سره چین هم په دې اړه خپل دریځ څرګند کړ. چین تل د سایبری او ترهګریزو بریدونو مخالف دی. چین غواړي چې له نړیوال ټولنې سره د سایبری بریدونو په برخه کې د متقابل احترام پر بنسټ همکاري وکړي. د لسو مرکو په نوم پر فلم د سایبری برید تر سره کېدل د دې لامل شو چې د دغه فلم له خپرېدو مخنیوی وشي. په دې کومیډي فلم کې د شمالي کوریا د مشر کیم جونګ اون وژل کېدل انځور شوی دی. دا وروستی سایبری برید د دې لامل هم شو څو د جیمز باند د روسي فلم داستان هم په آنلاین توګه خپور شي، همداراز د هالیوود د مشهورو څیرو خو 30 میلیونه افشا شي. د پاکستان د لشکر طیبه ډلې په 2008 میلادي کال کې د ممبئی د برید لپاره د ګوګل ارد له پوست کالی یا سافټویر څخه کار اخیستی دی. د نیویر ټایمز یو څیړنیز راپور ښیي چې د پاکستان د لشکر طیبه ډلې د کمپیوټر یوه کارپو ظاهرشاه بریدګرو ته دا لارښودلې وه چې څنګه په ممبئی کې تاج هوټل ته ننوځي. په 2008 میلادي کال کې د ممبئی په برید کې د شپږو امریکایانو په ګډون 168 تنه ووژل شول. او د سوریې ولسمشر د هیواد پر وړاندې د ایران د دریځ څخه ستاینه کوي. بشار الاسد د ایران د پارلمان له مشر علي لاریجانی سره په لیدنه کې وویل تهران د سوریې د کورنۍ جګړې له پیل څخه د بشار الاسد له حکومت ملاتړ کړی دی، بلخو د ایران د پارلمان مشر سوریه د ایران یو مهم ملګری ګڼي. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ اقتصادي خبرونو ته. د روڼتوب د څار بنسټ د 1940 کال د بودیجې په تصویب کې پر ځنډ اندېښنه ښیي.
او وایي که دا بودیجه ډیر ژر تصویب نشي په راتلونکي کال کې به د پراختیا پروژو په کار کې ستونزې رامنځته شي. د دې بنسټ چارواکي وایي که څه هم د راتلونکي کال په بودیجه کې د انډول نشتوالی په دې برخه کې اساسي ستونزه ده، خو وایي حکومت او ملي شورا باید د دې ستونزو د هواري لپاره جدي ګامونه پورته کړي. برخوا د ولسي جرګې د مالي چارو او بودیجې کمیسیون غړي په داسې حال کې چې د راتلونکي کال د بودیجې د ردېدو د احتمال خبره کوي، خو د مالیې وزارت ویان د راتلونکي کال په بودیجه کې د انډول د نشتوالي خبره ردوي او وایي دا بودیجه د هیواد د غوښتنو پر بنسټ جوړه شوې ده. په داسې حال کې چې نوی مالی کال پیل شوی دی، خو د نوي کال بودیجه د پارلمان لخوا نه ده تصویب شوی. د افغانستان د روڼتیا د څار اداري مسؤولان وایي چې د 1340 هجري لمریز کال بودیجه غیر متوازنه او غیر عادلانه ده او باید په دې بودیجه بیا کتنه وشي. دا مسؤولان همداراز ټینګار کوي که چیرې د راتلونکي کال بودیجه ژر تصویب نشي، په هیواد کې به د ټولو پروژو د کار د پڅوالي لامل شي. په همدې حال کې د ولسي جرګې د بودیجې او مالي کمیسیون غړي وایي چې ولسي جرګه د راتلونکي کال مالی بودیجې ته خوشبینه نه ده او په ډېر احتمال سره به دا بودیجه د جرګې لخوا رد شي. بودیجه کې موږ پیسې نه درلودلې، موږ تر څو پورې هغه نیمهکاره پروژې څه کار روانو کار توقف شو او ودرېدلې، بیا هم څه کالي موږ د بودیجې د دومره خوشبینه نه یو. اخوا د مالی وزارت ویان د روڼتیا د څار ادارې د دغې ادعا په ردولو سره د راتلونکي کال بودیجه متوازنه، اقتصادي او رڼا او د ملي ګټو پر بنسټ بولي. دا زمونږ ډیر د یو ښه مدیریت مثال وړاندې کیږي چې موږ وکولی شول د ډیرو کمو امکاناتو سره د ډیرو کمو امکاناتو سره یو متوازنه بودیجه وړاندې کړو. دا په داسې حال کې ده چې د 1340 هجري لمریز کال بودیجه له رد او تایید پرته د مشران جرګې لخوا د ولسي جرګې مشورتي غونډې ته استول شوې ده. په کابل کې د برېښنا لګښت تر درې برابره لوړ شوی دی. د برېښنا شرکت مسؤولین وایي په دې اړه اندېښنه ښیي او وایي ښایي د هوا په سړېدو سره د برېښنا لګښت تر دې هم لوړ شي. دوی وایي اوسمهال یو ډېر شمیر دولتي ادارې د خپلو دفترونو د تودولو لپاره برېښنا کاروي. له دې وړاندې ډېر شمیر کابل ښاریانو د برېښنا په پارچویو نیوکه کړې او ویلي دي چې په 24 ساعتونو کې یوازې 3 ساعته برېښنا لري. او دا هم د کابل په بازارونو کې د یو شمیر بهرني اسعارو په وړاندې د افغانۍ پیر به. یو امریکایي ډالر اته 500 افغانۍ او 15 پوله، یو ایرو یو اویا افغانۍ او 40 پوله، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ او 80 پوله، زر هندۍ روپۍ 940 افغانۍ، زر ایراني تومنه 14 افغانۍ او اویا پوله او زر پاکستاني روپۍ په 1506 افغانۍ بدلېدي. بیا هم خره غلا سوسن پام وکړئ سپورتي خبرونو ته. د حکومت اجرایوي رئیس د هیواد مډال راوړونکي لوبغاړي وستایل او ویل افغان حکومت د سپورت او د سپورت د ودې ملاتړ کوي. عبدالله عبدالله د المپیکي برخې له یو شمیر مډال راوړونکو لوبغاړو سره په لیدنه کې وویل حکومت د ورزشکارانو ملاتړ کوي. بلخوا لوبغاړو له حکومت څخه وغوښتل چې ورزش ته جدي پاملرنه وکړي. تجربه رئیس عبدالله عبدالله د المپیکي سپورتي برخو له یو شمیر مډال راوړونکو سره د لیدنې پر مهال په دې ستونزمنو شرایطو کې د لوبغاړو لخوا د مډال ترلاسه کول وستایل او وایي چې حکومت سپورت او لوبغاړو ته احترام قایل دی. مشکلات امنیتی در اینو شرایط میرن بر ما، شما مدال میارن باز ما، شما هم سر گریبان خود بکنیم که ما چی مسئولیت داریم. ما به حیث مسئولین و حکومت در رأس شخص خودم در رأس اجرایی رئیس جمهور و مسئله ورزش به حیث یکی از عرصه‌های مهم اجتماعی فرهنگی و ملی کشور ارزش بسیار زیاد قائل است. په همدې حال کې د المپیک د ملي کمیټې رئیس فهیم هاشمی په تیرو دریو میاشتو کې د لوبغاړو لاسته راوړنې د ستایلو وړ بولي. کمیټې ملي المپیک افغانستان با تیمی که در رأسش خود هستم و با ورزشکارهایی که با ما همکار هستند تانستیم از 3 آزمون بزرگ در چند ماه گذشته موفقانه بدر بیاییم. د المپیکي سیالیو ځینې لوبغاړي توانېدلي چې په تیرو دریو میاشتو کې کابو 500 مډالونه هیواد ته راوړي.
او د کابل د ناحیو ترمنز د کرکټ سیالۍ د تایمنیو د کلاب اتلولۍ سره پای ته ورسېدې. د کابل ښار د دولسو ناحیو کرکټ لوبډلو له دوه اونیو راهیسې سره سیالي وکړې. د تایمنی او پلچرخي لوبډلو پر خپلو سیالانو له بریا وروسته د دغو سیالیو وروستي پړاو ته لاره پیدا کړه. د دغو سیالیو په وروستۍ لوبه کې تایمنیو کرکټ لوبډلې خپلې سیالې لوبډلې ته ماته ورکړه او اتلولۍ یې ترلاسه کړه. له همدې سپورتي خبرونو سره زموږ د نن شپې خبرې ټولګه هم پای ته رسیږي. تر بیا مو په لویه بخښونکي خدای سپارم.